السلام علیکم. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته ښیو چې د میزان بانک روشن ډیجیټل ملټي کرنسي اکاونټ څرنګه پرانیستلی شي. د میزان RD اکاونټ پرانستو فارم زموږ په ویب پاڼه www.mizanbank.com یا روشن ډیجیټل اکاونټ باندې موجود دی. دا لینک خلاصولو دپاره ستاسو مخې ته به د روشن ډیجیټل اکاونټ بټن راشي. په دې کلیک وکړئ. اوس پاک روپۍ PKR یا بهرني کرنسي اکاونټ اپلای بټن باندې کلیک وکړئ. ستاسو مخې ته به د اکاونټ منتخب کولو دپاره سکرین پرانیستل شي. د نوي اکاونټ انتخاب وکړئ. د دې نه پس د ملټي کرنسي اکاونټ اوپننګ منتخب کړئ. بیا د اکاونټ نیچر یعنی انډیویژوال یا جوینټ منتخب کړئ. اوس لاندې ورکړې شوي د کرنسي آپشن منتخب کړئ چې په هغې کې PKR، ډالر، یورو یا پاوند شامل دي. د دې سره تاسو ته د اکاونټ ټایپ کرنٹ یا سیوینګ منتخب کولو سهولت هم درکړی شوی دی. د یو طرفه ډاکیومنټ پرانستلو اجازت نشته دی. د میزان بانک د ټولو اکاونټونو په شان دې اکاونټ دپاره چیک بک او ډیبټ کارت PKR اکاونټ دپاره جاری کولی شوی دی. د میزان بانک د ټولو اکاونټونو په شان دې اکاونټ دپاره چیک بک او ډیبټ کارت PKR اکاونټ دپاره جاری کولی شي. همدا شان تاسو خپل میزان روشن ډیجیټل ملټي کرنسي اکاونټ په اسانۍ پرانستلی شئ. په دې کې ډیبټ کارت یا چیک بک حاصلولو دپاره درخواست هم لیږلی شئ. د ډیبټ کارت ایشو کولو او چیک بک مخې ته ورکړې شوي لینک باندې کلیک کړئ. خپل اکاونټ نمبر درج کولو سره ویلیډیټ او سبمیټ کړئ. د خپلې خوښې کارت منتخب او بیا یې د سبمیټ آپشن منتخب کړئ. د دې نه علاوه د اسلامیک نیا پاکستان اسکیم کوم چې د ریبا نه پاک دی پکې سرمایه‌کاري یعنی انویسټمنټ کولی شئ. د دې نه علاوه هم ساده طریقې کار موجود دی. صرف خپل اکاونټ نمبر ویلیډیټ کړئ چې د هغې په ذریعه به تاسو ته د ایمیل په لاره یو کوډ موصول شي. هغه درج کړئ، ویریفای او بیا یې سبمیټ کړئ. د هغې نه پس خپل انویسټمنټ مقدار او انویسټمنټ ټرن اوور انتخاب وکړئ او خپل درخواست سبمیټ کړئ. ورسره خپل CDC یعنی سنټرل ډیپازیټري کمپنی اکاونټ هم پرانیستلی شي چې په هغې شریعه کمپلاینټ شیر اکاونټ پرانیستلی کیږي. د میزان بانک په ذریعه تاسو په المیزان انویسټمنټ کې هم په اسانۍ سره سرمایه‌کاري کولی شئ کوم چې د شریعت عین مطابق او د ریبا نه پاک دی. د نور معلومات دپاره تاسو زموږ د فیسبوک پاڼې په ذریعه موږ سره رابطه کولی شئ یا زموږ هیلپ لاین 021-331-331 یا 332 باندې 24/7 هر وخت ټلیفون کولی شئ. میزان بانک د پریمیر اسلامیک بانک